خانومی شیرخان شیرخان هر سو چیلی خود دی بدل بمون ضرور اخلو ضرور و دار شیرخان کو بدل بمون دزبا کی اوم تر تک کسو ضرور بک کسو ولی کیا خیلی زمانا سکستان رو چلی آزبا زبا شیرخان ضرور اخلو دکا که زمانم شیر افسر دی अर्थ ने वो रोज मो फड़ाया मशीन चले क्या उसे बचा चक्कर को करा कमिया कूड़वा पागल कच्ची पागल हेलो साहिल जमा भी गुना सड़ी हुआ जल उस्ता कानून जमा दफा रही सो निकलो आखिर वाले खदा ने इंतजार करो इंस्पेक्टर साहब द साहिल पलाश पतम मातम के मातम
څه سوچ کې ولاړې؟ څه خیال دې؟ خیال مې دا دی چې نمک منډی ته لاړ شو او ښه خوراک پکې وکړو. ولې نه ولې نه ظالمانو، دا غوړ زړه په ما پرزو نه شي. زه به ګډان به ملالو، چرګان به ملالو. ولې نه، دا خو د خوشحالۍ خبره ده. ته خو زموږ یار یې، یار څه کښې روره مې رور ځې چې په ورځو. راځئ راځئ. جیمز بوند 007 نه دی؟ نه مړه، هغه چیچن ماما را روان دی. چیچن ماما دی؟ او والله ما ته ماما هغه چیچن بابا ښکاري. ډېر ښه. څوک یې لکه تاسو؟ چیچن ماما، ستا زامنو موږ نه 5 لکه روپۍ اغوستې دي. که هغه 5 لکه روپۍ موږ لرا نه کړې، په والو والو بس د بوسو څخه جوړ کړو. تاسو هیڅ هم نشي کولی. ولې؟ تاسو د توربان ډېرې سو پخپلو پیسو مخې د مرده خانی چیلمه. تاسو ما ته چیلم ویلو، زه به تاسو یو هم پرېنږدم. خبر سل او سر یو د شانو تم لیلا او زری مجنون ته بالکل صحیح ہے شیر خانا جزستا لیلا یم او ته زما مجنون کته ګلی نو ز پاورا کته شمع نو ز پتنګ او نه پتنګ په قسمت کې سوځیدل هم وی دا سې سوځیدل می په سر ستر مو کوي اخر ولې ولې چې په مینا کې سوځیدل ډیر خوند کوي لګنا سرا یو دوکه بچی راوړه ښه سپیشل دودھ پتی ښه حجی در بیگما الکا د ملای تړکا ورته وکا اسې نو چرته د باړی خړې اوبرا پسې روړې ناسي تړکا ورته وکا چې په کچا نه په خوب روړ بروانی شنا شاباس خان خوراغه سوال سره سور سره کې ګوره بدتر نه نشي دی انسپکټر صاحب ستا ډیره زیاته مهرباني چې زما ژوند دې د دې ظالمانو نه بچ کړو ستا ژوند بچ کول زما فرض زګه ظلم نشم برداشت کولی ستا ډیره مهرباني انسپکټر صاحب ته ډیره مهرباني انده دې ته ډیر ژوند دې مهرباني سلام علیکم چرکا کا The Don Dajurat!
چې پتا یې لاس اوچت کړه. زه به د هغې لاسونه د تن نه جدا کړم. څنګه به جدا کړې؟ چاړې نشته، چاقو نشته. دا کار ته په ما پرېږده. السلام علیکم لالا. وعلیکم سلام. بچی په خیر آلی؟ او تیمور بچی په خیر، څنګه چل دی لکه؟ لالا خان بابا را لېږلیم چې سبا زمونږ ګاڼې کې اشر د تراشه. داسې کار دی که نه چې خان بابا ته ووایي چې بېغمه شه، هر څه به خدای وکړي. ته خپل تعلیم کوه، دا پټي مټو کارونه پرېږده. نه لالا، زه به سار پټي ته درځم چې داسې. و تیمور، یو خو زه ستا پته به پوه نه شم. زه چې ستا خوښې نو سار بیا په وخت راځه. السلام علیکم. افسوس خبره خدا دا کہ دا شانتی مور کم نرزوان اوڑو کہ ستاسو نے شاباز خان بچ کو ایو نو انسپکٹر دے اور دی علاقے دا بدل شوی ڈیری ایماندار دے نوم یې محسن خان دی. دا دشمن ته به مونږ هغه سزا ورکوو چې خلک ته عبرت والي. ته ټیک وې ولې چې اوس دا انسپکټر زمونږ د لارې ازغی جوړ شو؟ دا اوس لرې کول غواړي، ځکه چې جابر خان ناکامي نه قبلوي. خلاصولی نن به خطر بوم خا
عزت کده دې زنه لار شي کنه خدای راستی چې دومره بم خراب کوم دومره بم خراب کوم چې د جمعی خوالی سره بم دخو کیه ولی وی ته دومره نرزوان راغلی ورگا چې په خوند نه پویکم خدای دې بیخونه باتا خپنه چې د ترورز دې ما خو درته غب لگو بل سکرانه کې غره او چې منه کې پرې د لاندې مرا کوس کا خدای دې بیخونه باتا لارے جدا جدا او زمون کو تا مل مانا را گئی ہوں زمان رشتے دا پارا لگیا مانا شا تا پوسو منا کو او دا دنن نوازونا رات لا چی مبارک شا مبارک شا مالی ستا سا خیال ہے کہ ستا ڈولے او مانا برسو چو تا کی ما دے خودے ہوئی چی دا جن نا اخلاص کرنا بابا لا تخان دی والی شیر خانا ما خودے سر دو گی کولی اوستان علاوہ زمان ڈولے سو پوچھو تو لیشی بنگو ماں تو دل بنگو ماں
یاسمین چرته روان زه هم سیحان سره ملاقات د پارا زم زویم چې تم را سره لاړ شم تب اوس ورځی او زما ور سره ملاقات شوی دی ځکه چې هغه زما د کالج د وخت جگری یار دی جگری یار تا ته یاد دی کنه چې په کالج کې خو مونږه یو ځای سبق ویل ما ته ښه یاد دی ما اورېدلی دی چې هغه پولیس انسپکټر جوړ شوی دی ته بالکل ٹھیک دی هغه دې علاقې ته را بدل شوی دی ده احسان ټول عمر یاد ساتم دی کې ده احسان څه خبره ده زما فرض هرته وای ځوانه ستا نوم څه دی زما نوم باجوړې دی او په چون را سره وفوق لکنه نو ده احسان به دې ورځ ضرور خلاصو اوهو دا خبرې پرېږده نشه رانې شي ځان باسه مونږ به ماډل لوخ یو په مونږ چې نه کوي څه کوي ډولا ډولا چل سے او دمرا ته وچ تو ځاګه تو نور لیس منان ما ورته به چرته لنګر کې بوري جي پوری بے غیرتا دشمنانو لدی مونږ پاتې را وستو چې مونږ د لنګر روجي خرو نو د سر روجي خره مونږه مونږه د خیرات روجي خرو اي تور زنا شیخانه د ملک د پښتو دی او مو ته چې د وادله مخ کې ملاوي دي دا څه خبره نه ده ما به ته زی راضی کته نه راضی نو بدنامی کو اوفو شیرخانه نو زه سو کوم زه د خپل زړه له لاسه مجبورم چې د خپل زړه مجبوره نو ما ته رسې دونه بکا وها کلی ته روان د خیر سره خپل بار بشبو ګورم او خپل کور ودانه ترانه کبو ګورم خو خیری ته خبره سره وکم بیا میرا بانے گز نرم دپو ماتو تے ماں ما پسے وسوں تے جڑا کون والا نشتا جڑا مسڑ یار ماوا زیم کنا او تے دیتا مڑکی یاد تماشا کوا ستا سو تو خود سکے بد جڑا بنگڑا چوم بنگڑا انسان خوسا چ زنا ور بم پکی جاڑی کرشتیا وے ونی تپک شکرے سو خودے دسر ہو کا چت دونا زما خیال ساتے رضا کتاب اندے او یخ بوتل اس کم او بوتل نخلا سی گی جڑا د سینے پزور کیگی ٹک پلا باند کرے او سر کڑے چرخ پرے ما
مړه پته سوي هغه بل باندې غرم ما پسبا چلا پډي سر کې کې وظالما وظالما صرف ستاد مرګ انتظار دے ایمان جذبی دنیا ټول خلق دغه تعریف کوي او بیا د ملک او قوم دپاره خو ما روح کپن په سر تړلی دی او سن په طریقې پوستې دی
مرگ سبب جوڑی گی سبب سکندری رو رے او خان بابا نے ورکڑے او خان بابا زور دشمن دے زور نو بیا خود دے مرگم دیر ضروری دے جانیا تماشیا نو بیا خود جوندے زم نہ پریلم برباد کی وعلیکم السلام سکندرا دا پولیس والو تا درو غلی وی دا و تا دا ولی نوی چی دا شیر عبدال رون و جلی وی نم ملک شیر نا زبا کالو بازی خپل بدل نا نم نخلی رو ایک بدل لما تخبل بیانا زبا دا شیر عبدال رون او شیر عبدال دست بکر تل دا رسول تل دا دنیا پہ امید پڑے سی سوچ جی پتہ شادی کی آگاہ ہمیشہ کامیابی انتظار خدا تو اس لاڑا شاہ زکا
डिस्पी सेब लो वर्दम आगा सर जरूरी मीटिंग में बाय बाय राजी पुगी तो खुद मुंग दफलार पे से अलग अखबार में दे जोड़ कई अस्सलाम वालेकुम सर अस्सलाम अस्सलाम के मेरा बात शाबाश खाना सिंगर ही पे खोगा सर जब मोहसिन खान को इंस्पेक्टर पद या इलाके में मौजूद भी तो डेर उस जालिमान और सदे बना काम एसपी से इंस्पेक्टर से समा जान बच कर लेंगे तो स्टास भी इजाजत भी उसे दर से इनाम भरपूर हुआ नशा वास खाना नशा भरपूर तो हर पाकिस्तानी फर्ज हुई उधर इनाम तो पारा बदरे काट ना खराब हूँ मोहसिन खाना वाकई कितने डेल ईमानदार है इस भी से तासु को हुई समा बता दूँ दाग दुआ में चला दे जमुन पाकिस्तान था उन तक शान अफसरान रावल उन तक शान अफसरान जसलाल कीमत वाया पिंजर रखा लस रखा शन रखा उसे कंदरे मुट पकार दे मुट लबिया दासुगा है जिस दासुगा उमर सुशो तख्ते पमान मलिक शेर खान बाबा तमाम देर शामिल है जगह खोगा जो ताला रहा है द खोखल को भगवान ने दुनिया से पत करी और व्याशना करे खान को देर के इंसान दे दारा तू मैं जवानी से स्तानुम से समानुम सिकंदर दे सिकंदर खान देर खोख नुम दे रशना के ना याले का जी खान वर्षा दर उठे बंदूबस होगा मतलब
ومطلب می داده کلاپا چی زمان گرور ستا خور سرواد کل خواری آنو خلالی سم خود و خان غریبانانو دا خور و لور سپنار و کسو کنی پردی تا سرازیو پر بدماشی تی کوای وکلاپا مون خطا سر بدماشی نره کڑی مون خطا نا تخبلی دیری خیرات خورو خیرات خان زما دا خور پیدن پر کوتی والی سکندر سر شوی دا او زما خور با صرف داغن آوی جوری ستا خور دیکی دا بدماش نا گلاپا موش کی خبری کوا ستا خور با زمان آوی جوری گی دا سکندر نا موشی رسانه کا زی زی خانانو چی بیا زما پا کور قدم که نکدگ هر کلی چی بدا سر آوری مساره پا گلوکشی ڈی ایس پی صاحب اور انسپکٹر محسن منگ دے گرے والوں نے لاسنا نو بس اور کلے ماں ہوئی تھا من خلاف ثبوت ملا اس بیا ورا زمن دے یوم خیر نشتا جابر خانہ پتیاں پر دمامو نہیں رہی گی من دے خلا دفاع کولے شو اے تمہاری فکر کی اس پی سے خستاڑے ہو دوست یار په نظر کې خو ته شریف سره ه پتا شک نه کوي ته ولې غم کې یار ستاسو د ډیسپیسیا وړې یاري ډیر مضبوطه ده چا تر څو پورې به د ډیسپیسیا سره د یارانې ډرامه کوم او یو ورځ به موږ ضرور د قانون مخه ته به نکاح وشو او که بیا چا په تاسو وخت راغله بیا به د ډیسپیسیا په نیا سپین زوی په نه خریو ورځ سکے با جوڑیا شل لکھ روپے خدا دے زوان دا قدمون نظار شد اور پنزوس لکھ روپے دا دا زوانا نظار شد زمانون با جوڑے دے چون را سرا وپوک رکنا دا احسان با دی اورس ضرور خلاس اوہ دا خبر بودا نشان شخان باس سر ماده شیر افضل نه پوره شل لک روپیه غشته وی خو اوس نیمه ستا او نیمه زما شیر افضل دو نه نم نره چه ما نه ده خپلو پیسو تپون سوکی و با جوریه وا یه وقصان دیرا بانده اوکا یه وقصان را بانده بل اوکا او ما سر دا وا دو اوکا دنن نه پس بطا بی گناه بینه نکوه سکندره زما تا سر دا وا دارا دنن نه پس زما د ماشین نه چکه مګوره اوزی ابا صرف د ظالم سړي سینې د پاره وی د ظالم بیا واچو خدمت کولو ایس ضرورت نشتا گور شیرخان استا رشتا یا شریف خاندان سر دا گور شیرخان مکا ودانشی و تماشی تخپل خاندان دی عزت سخیال خوص آتا دا تا اخپل تبایی که او دا جرم دی تا ٹھیکوی میڈم او دا شی صرف زما دا پارا نقصان دا زما دا قوم دا پارا نا بیا پدی معاشرہ کے خدیر لوی لوی جرمونہ کی
قانون هغې ته دوی سنو او زما په دومره معمولي جرم نه ما ته وکالت شروع کړه. قانون دونه کمزور مه ګڼه، قانون صرف ثبوت غواړي. ګوره میډم، ستا د قانون د ثبوتونو دپاره څومره دنیا د تورو خاورو لاندې شوه، ستا قانون ته ثبوت ملاو نه شو. ستا دا قانون خو همیشه بې ګناه ګناهګار او ګناهګار بې ګناه ګڼه. خو خیر، زه به کوشش کوم چې د نن نه پس قانون لسه د شکایت موقع ورکړم. حسین خان څومره چې زر کېدی شي هغه مجرمان قانون ته په ګوته کا چې د چا د لاسه دا علاقه په لړزان ده. او که تا دغه مجرمان قانون ته بې نقابه نه کړي، زه به دا وګڼم ستاسو پولیس ډیپارټمنټ ډېر زیات کمزور. سره مجرمان دومره چالاکه دي کولی خان دی دنیا وادم دی سو دنیا واده خو نه دی خو د چچر کاکا واده دی. د چا سره؟ ستا دنیا سره. تا خو ډیره ښه خبره ده چې ستاسو د کاکا او زموږ دنیا واده دی، زه به پکې ګډېږم ډېره ښهشته. غلیشا کاغیرو کې تاغاله دیو کړی خو زه دې شر په یو کارونه مو غواړم. زنن ډیر خوشاله یم تاسو کومه کارنامه کړې به دې بزانې شه پخر کوم پخر په دې کارنامه کې خو ما نه مرګ هم راتلی شو ځکه چې ګولۍ په چا خاطر نه پی. داسې مه وایه، مرګ ستا دشمن نه راشي، ته خو ستا په مینه جنګ دی. ولې ونې اوس خو ما دا بېسره کړې ده، تا به زه په سره ډولېږي خپل کور ته راغلم. شوند چې خندا وی زړه مې د مستۍ نه په هوا وی. ستا په نرې شوند چې خندا وی زړه مې د مستۍ نه په هوا وی. خوند کوي مزې کوي دا ستا د بنګړو شړنګ. جنگ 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 یار جنگ دے جنگ جنگ جنگ
پلوم گلے دا وعد کوم گلے تا بخ پلوم گلے دا وعد کوم گلے تا نہ بدخ پلرمان نا وی جوڑوم گلے تو زما غیرت یہ گلے تے زمانن جنگ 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 یار جنگ دے جنگ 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 یار جنگ دے جنگ عشق اور کے ہم ستی لکا پتنگ جنگ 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 یار جنگ دے جنگ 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 یار جنگ دے جنگ گندگیرو جزان قانون تا والا گئی اے انسپیکٹرا جزان دشمن مجھوڑے گا اب ادائی کہ زمون دا لار پریگ دا آخو واس پا دی میدان پتہ لگی سوک دا خپل زان دشمن جوڑے گی او لار لار خوب دستان سو پا مر پر لرم لار چی خپل مر دا ملک صاحب
बिल्कुल ठीक हुआ जाबिर खान है यारा उमदा से बकील नसल दाताल तनवे चे प्यारा हो तख्ते दे मना दा तुर जन मात मालूम दे आओ गलत शाय गलत शाय गलत शाय अलगा गदेरा उनी ने दबुस उसके बदन जोड़ की जखुरान चे ब्रे दन खबर पाते छे खपने से अलग मा खुदा फकप लगो कब दे लगो मु न खुदे साबिस्तियो خبر ادا بدل خان زد خپل ذخون تا خطا بخم خو پدې شر چې د سکندر خان سره به تاسو وروغه کوي ولک سر تل خپل لسی خون مون ته مخې بیا مون وروغه ده نه یا ته څنګه دې ستاسو نن نه پس زموږ تاسو یې وښو څنګه ته وړي ما شان ठीक कहा
دادی سو کلا لا چې د ملک په خله دی سکندر سره روغه ته غاړه کې خدا خده و نکلا لا خده و نکړه ته په دې قانون په وي کې جانیا وسته ګورا چې زم ملک سره او سکندر سره کوم عمل کو کوم عمل وای شو تیف شیخ خانه زب استا ملا وی دوله نرازم خو ته خپل امور زمون کر رشتي لاره لیږي
تا خدای غر کا تا زمان زړو وستو خبردار خوینده د پاره دا سکار کو معافی غواړم بیبی ما ته څه پتا و چې ته د مینی پټالو نه کی ځانګی راځه ځانګی راځه غلې شې چې زه سویم پاره عمل وکا ما ته خو په دالو کښې څه تور تور ښکاري څه په خو د بیبي اراده خطرناکه ده حوالداره دوی ته راغې پورې ډبوئ تر کومې پورې دوی قبول ګڼي دوی د چا لپاره کار کوي او زه ورځم چې ډسپي صاحب سره خبره وکړم راباندې کوي بې وایه چا لپاره کار کوي وایه ګورې دا سر در باندې وړاندو مه چا لپاره کار کوئ دا خو لهوال دی چې سر مې د تن نه غوڅ کړي والله که ته ویم چې چا لپاره کار کوو هسې خواري مه کوئ دا جیل خو زموږ کور دی موږ خو ځو او راځو دوی داسې نه پوهېږي راباندې کپې راشه په سلګو سلګو آخرې د تنګ به وي زما په خیال چې چړ بابا ځان له په خپله ګنده کتلې ورګه چې دا خوره در باندې زه در وړم چې په ژوندونې دې خښ کړم او زمانم دون دے او دے پیرا بزا آخری دو لگو ولی پلار دیم جوار گروسا چی دو جواری کے آو غلیشا سدہ سلطان رائی پشان چکے وخی مانا دے لگیستا شید شی پشان نیو پزان دے داز مارینو میں خودے تا کی دل نہ میا رہے جی محسن خانا تک پرمیشن جاری خاتا تو خب پکے گا بچے تا په بدل کې بس ستا پلار زما سړي را پرېږدي هلو صاحب ښه به دا وایي چې ته زما سړي پرېږده ګڼۍ د زوی جنازه به دې کور ته در ولېږم زه جابر خان خبرې کوم زما خبره ومنه دکی که بده خیری غردارا تا خما اخبر رور گانه دی تا مالا پا دوسته که تو کرا گا و خنجام با یه خراب بی بس یا تو خبر و ضرورت نیشتا دا اخبر زوی سر ده پخبر خبر و کن نیری زمه ایس پی کرم کوا چنی شیطانان مخ که سر کتا نکی تی زمه ایس نشی کوا دی یاری کما بچه اللہ با طول خیر کی تیس پروام کوا سر زه پوه شوم بس فکر مه کوه په شاید پسې بې سمنه کېږي مطلب دې څه دی مطلب مې دا دی چې زه او سور زه پاره بار مکه څه تلی وم چې ته زما حجرې له راغلې وې او ته به ته سر وې ولې دا زمونږ حجرې تا ته راجواړه ښکاري څه
خبره در اجوانی نه شیر افزلا داسی توم زما پوچرا کی ولاړی او زما بیزتی کی لگی آئے بیزتی نیسا ککو چیزا بخپنا بیزت پیدا شوش سکا سکا خونر زستا بیزت پسر آخلی گورا شیر افزلا در شر و در فساد خبره مکو نن کو زمون تاسو روغم دا روغا روغا خو سره په یو قانون نکو نو په دې جهان او نه پاغه جهان دا خو ډیره د افسوس خبره ده تاسو د خپل جبې نه وړې ده دا خو لمده جبه ده چې په کمې اړې باغې اوړي او بیا خو مون خل مو سره ډیرې جبې کړي ملکا ته د کمې جبې خبره کې ولځکه خو نن موږ ستا مرګ پسې راغلي د مرګ او د جون خبره مکوا مرگ دا خدای بلاس کرده ستا پشان دا شیطان بلاس کرده حلیشا حلیشا بس بخ پنزاد کلمه بکر ارکانو بلیه چرته هغه ته احساس شو نو زه به ضرور کامیاب شم ته ټیکوې یار زه به کوشش کوم چې په خپل زړه قابو سات ارمانا ته ولې فکر کې زه هتا سرم ارمانا شنا دا دنیا دا په دې ګرځ ته دیږي خدا خبره ترې کده د دې زړه سره سپاټو راځي ورا چې چل کاکا خبر داس دا د دشمنه نه نور اسنه جوړیږي ولې داس نی سبا پکې استور نه یا زمار نه پکې نشي دا وخت نه بیا سي لانجه جوړیږي د دې اسنه دا روغ اخدا جا کارو غنو کوم نو کوم نو کوم نه کوم سدي وي غرو کوم وا ولې ستاپ نو سما سړي لا پرې نه خوستل خوصا! سبالي ستاش الازا! ستاس بورت الهيوز! ارمان یار دل سوک لیا تم نے دوست ہے ارمان ارمان
محسن خانه تا قانون ته د خپل وفاداری ثبوت ورکو چې ستا غوندې افسران په دې علاقه وي نو یو ګندګیر به هم په دې علاقه کې نه وي. سر تا د خپل اواز سنبال کړئ او زه به نو سکرین جدا شم ځکه چېرته زما یو یار دی او دا سره دښمن ډېر زیاتې راغستې. زما مشرانو کشرانو وینو دا جرګه ما دې لپاره غوسه چې ستاسو دروغ وو. د جرګې مشره ما خو دې چیچړ ماما سره روغ هم نه کولا دې زما پوره 5 لک روپۍ خوړلې دي. 5 لک روپۍ دعوت کرے تا غواڑی